Assalamu alaikum, doston o sheru la epster ga pester garol tarikh te 15 2 2023 o paretem ke dum Abubakar Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu jumat na rol e madrasa mashallah tol aga che kum ne alant alek assalamu alaikum pira khay shortering mu gulao koi khair sa ha obado diwalu ne Dobo pade porke khiju kase chalbu ki ji ji porbe upade khiju ka na ta bas chhe jorale ka na ta stage dera bakh abia pore te ta lagada chalbu do porbe upade rosia dera mane na ta pos da na ka patar mujda mane na pu bas dostano do ji kum ko alhamdulillah to se tadala tala tu fik dir ki bal ji kum ne to se pragar ha بلا خبر ایمو جا نصیر عمر له مورخلو ده منا ده فلور بیمار شوه ده او هغه ته په خصوصي دوا غوانه کړه ده شهادت خاتم مو تو کو او بس الحمدلله هغه ته په دوا غوانه ده کې نصیر عمر ته چې شک آسته نو بل ا دې چې وای ګوره خدمت دې کړی دې پوره کام ندی او ډېر خدمت دې کوم ولولس پس ته مونږ کړه ده نو الله تعالی دې هغه ته صحت ورکړي نو بل چې کوم دې دو میراب دې چې کوم دې جمعت میراب دې کې دې شي مون نور هغه دا واجه دې چې دا کزې چاپ نکم نو نور پر راشي آی هم ډېر کې او کوشش دې مونږ دې وي خوستو سرهږه خې خیر زالم خوشاله ساته او دو ماشاءالله شورتنګ والا سرنګ استادانو خیر راوره سه ده خیر سه سرنګ استاد کي لګوي به کنا شروع کي کي به خیر سه او بس دوستانو چې چاته الله تعالی دې توفیق دې سړی ور کړی وسې پای کې غاټه او دویم او دریم بولاګي دریم چې کوم نه پینته مو ودویم او په وړا پین نه غاټه ویل او بل چې غاټه وی اډر هاي لیول کې د چې چا سره هغه کیږي او اور سو کې زکه چې ان شاء الله تعالی د جمعه ته اخیری چې کوم مینور دی او چې دلای مشتر ګور پکې چې پدې کې بو حضرت او هغه کوم خو خیر هغه هم شاخه خبرو کا چې پدې مینور جوړ شي نو مینور بل الحمدلله جوړیږي هغه و چې کومه مو ایسه دې لای راي دا چې کوم سپینې خبرې کې دا سه دې لای ځکه ورته چې دا سه یې نوم دې او سپینې خبرې چینل چلی نو هغه هم ډېره ښه خبره وکړه چې تربورې ما یو هغه دې لکه هغه دا مطلب نه هغه دا مطلب چې په دې ترکی کې مینورا و ډېر ګرځېدلې و دا کم روز لاړو بالکل دوه ځله په سفر وتلې نو بس هغه بولې دې نو به شک چا کې ان شاء الله تعالی انجینر سبا موږ مشوره کوم ایا خرچای کم وی دی مینوره زکه چې یلا کور ده دا باد ونه ده الحمدلله خدای دې ابو ساتي و ده مسافر ده الله ابو ساتي دې په کې خپل هر ساعت چی او بس ان شاء الله تعالی کوشش دې مونږ ده دوستانو چې کومه خبر وي هاتو ستاسو موجه مخه تا کو نو بس خوشاله باد اوسه چې کوم د ډونیشن نوسی په پدې کې لاګي بل ده کې نه لاګي پدې کې بولاګي و ده یار موجه یو مشوره نه مشوره مقصد ده څه پدې کې درې وړه د چینل ولې او دوه مولول مولیان چې کومه الله تعالی چې کوم کار کنه د مشورې سره یې کوي نو پای کې بډېر خیر برکات وي نو به شکه چې د الله او رسول کومه غاله مشوره کول دا ډېر شوي پدې کې ښه کار وځي ان شاء الله تعالی د دیوالونه او الله په پازل خیر دې کې دا غانښت نو باید ته موجود چې نصیب باندې ته پکې سپیشل دا وکړه نصیر استاد ورته سوکې او د احمد نواز او د منیر دو جنگیر دو او د علمگیر دو والد محترم چې هغه لږ هغه شوه دی بیمار شوه دی نو خصوصي دواګانو کې اوس وخت ختم مو ته وکړو بس الله دې هغه ته اجر عظیم صحت ویر کې هر مؤمن مسلمان ته چې کوم بیماران دي موږ ټول یاد وروره چې کوم نه تاسو کوي او خپل پاتر ته چې پکې کې پښتنې ته شو حاکه ده بیمار چې پښتنه کې نو الله تعالی درته بیا در پرشته ده پلارو کوشو کې ودرې و تو ته د واګونې کې یاغه پرشته او بیماری چې کوم دی الله په نظر کې بندا راشي نو بیمار شنو الله تعالی دې هغه ته صحت ورکي او بس غوښ کوم دی وینې تاسو دا کوم سیز ده او دوم مینه بس مساله ده الحمدلله دوم په کې وشه او بس شورتنګ والا روم دی او بل چې کوم دی مش خوشی دا کړل مفتي صاحب څه شو اخی نه
ਤੇ ਲਗਣਾ ਕੋਣਾ ਆ ਬਸ ਮਦਰਸਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹ ਤੋਂ ਸੇ ਖਾਲ ਕੋ ਪਤਾਉਣ ਮਾਨੇ ਇਹ ਤੋਂ ਸੇ ਪ ਆਗਾ ਮਾਨੇ ਜੋੜਾ ਸ਼ਵਾ ਪਰੂ ਜਲਸਾਮ ਵਾ ਇਹ ਪੀਟੀਆਈ ਨੋ ਇਹ ਮੁਜ ਕਮੂਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਗੇ ਟੇਮ ਨਾ ਪੁਰਤਾ ਕੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾ ਕਲੈਕਟੇ ਦਰ ਲੋਟਸੀ ਨੋ ਦੇ ਰੋਵੀਸ਼ੀ ਚਾ ਮੁਸ਼ਤਾ ਗੈਸ ਓ ਮੁਸ਼ਤਾ ਬਿਜਲੀ ਓ ਮੁਸ਼ਤਾ ਸੜਕ ਨੋ ਜੇ ਪਕੁਮ ਟੇਮ ਦੇਵੀ ਨੋ ਪਾਗੇ ਟੇਮ ਨੇ ਮੁਸ਼ਕਾਲ ਓ ਪਛਤਾਨੇ ਨੇ ਕੀ ਉਹ ਜੇ ਕਲ ਇਕਤੇਦਾਰ ਲੋੜ ਸੀ ਨਾਰ ਯੋ ਤੋਤਾ ਮੁਖਾਮਕ ਸੀ ਚਾਲਾ ਰਬਰ ਤਾ ਦੋ ਕਮ ਮੁਸ਼ ਪਕੇ ਪਦੇ ਪਾਤੀ ਉਹ ਬਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਿਲੰਡਰ ਉਹ ਖਾਤੋ ਸਤਾ 36 ਸੈਂਟ ਸੋ ਤਾ ਸਿਲੰਡਰ ਉਹ ਖਾਤੋ ਇਹ ਬਿਜਲੀ ਜੇ ਕੋ ਮਨਾ 50 ਰੁਪਏ ਯੂਨਿਟ ਸੋ ਉਹ ਦੋ ਆਰ ਸਭ ਕੀ ਬਲਦੇ ਮੁਜਾ ਮਲੂਨ ਹਮ ਸਹੀ ਨੇ ਦੀ ਮਲਾ ਤਲਾ ਦੇ ਮੁਜਾ ਮਲੂਨ ਸਹੀ ਕਿ ਉਹ ਬਸ ਦੋ ਖਸ਼ ਖਸ਼ਤਾ ਨੂਰਾ ਰੋ ਲਦਤਾ ਉਸਤਾਦਾ ਖਸ਼ਤਾ ਨੂਰਾ ਉਹ ਗੁਰਦਵਾ ਖਖਤਾ کله نن راوړی که پرون پرون راوړی بس دا خشته نورم راله ورځې خشته دی کې لاګي نو الله تعالی چې چاته اس بي تو بي کول کړی وي خشته مې موږ سم مدد کول شي نو یې خشته دی او کی ځکه چې دا خبره تا شاور ځکه چې هغه ته خبره ځکه کوم چې سیز راغره چې موږ ته پات وي رسیدونه راسي ورسه خو خبره ده چې بل کاس په کوی جوړ چې ده خشته ډیره اضافي راوس کا اضافي مقصد ده خشته راس کوي نو الله تعالی دې تاسو وای وای روپے قبول کړي او منظور کړي او بعد دا چې کوم دې مدرسې تاسو ډیزاین مینه الحمدلله دا چې کوم نقشا وا یا هغه نقشې مطابق ته بده کې څه پارت نشته چې نقشې کې څه پارت وي یا څه داسې هغه وي او بس الله دې چې کوم دې تاسو په پیسې کې برکات واچي ایمان سره ایمان ټول مزګه کوي دوستانو چې ایمان ضروری شی دی دا دے اللہ تعالیٰ یودا سے نعمت ہے کہ مجھے دے مور پکیٹ ہے کہ مسلمانوں پیدا کریو اور بل دے چل لے کہ آگا کو پیرانا نا پشتنا ہو کہ کم دا سے ایمانا لوڑ دی اور روان دی اللہ تعالیٰ دے ٹولو تا دی ایمانا غای ویر کی دکر چی ایمان ضروری دے اور بس خیر سے دا خوش تا نا اور دا سیمت پرات دی دا نورم راسی دیتا شکل ایلنٹر پروگرام یو جو کم دے چی لے اگر یا گیتا لگی اور ماشاءاللہ مش پکے دسه کمه نه ده پرشل الحمدلله تاسو ته پیسې دي الله دې تاسو ته اجر دیر کی موږ आवाज یو غریبې فقیرې چې دې کلی ته مخبل ته دیان شو ځکه چې دې کې دور ډیر حالات خراب وو په دې کې چې کوم هم مشرانو سالور قرباني ورکړي الله دې او باقي دا خالق به چار وخت جرنیل او بیا دې ورزا خان مد یاد او پزرگل دا محمود الله من دې یاد اول پکار دي ایر اول نه دي پکار دې کار داسې کړه دې اسلام او دین شاب عمر تا خالق یادی که مونی نباد به نسل که دا یو شعور رالو آگه هم یاد کو نو شا خبر دا اللہ تعالی دی آگه او بخیزه که شا آگه کار دا سکره دی دین اسلام بس اللہ تعالی دی طول من راخ مو کی دا چه کم ختم شه و نصیر امت مو کره و مفتی سه با دعاو کی نصیر امت پا کش بشل دعاو که ویلی چه آگه دی پار مو ختم مو کو و بس دا ما شمان چه کم دی بچه و دیسی پاره و خوزه پا که چه تلانه ما ایموز جو پسار کار نیم بس دیو تا خاتمو کو آب و دوامو کی و بس نصیر و مد سیاد تی پار دوامو که جو خطه سیاد بیر کی و چه نور بیماران دیور ساقو کولو تا پا که او کزه که چه هم مشته نامی نراسی و چه یادی بی بلکل یادو زمو کی سب الحمدلله رب العالمین والعاقبه للمتقین والصلاه والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین امین یا لدا کم ختم چوشه پخپل دربار الهی کی قبول و منظور و غرزه امین نصیر و متا خصوصی دعا گانیو کی چ اللہ رخصت اور نصیب کی امین یا اللہ شفاء کاملہ جلا مستمرہ اور تو نصیب کی امین خپل عبادت دے پار اور تو رخصت اور نصیب کی امین خپل دے صحت دے خزانوں اور صحت اور نصیب کی امین ہدایت اور سمرا مریضان یا اللہ طول تو شفاء کاملہ جلا مستمرہ اور نصیب کی امین یا اللہ رخصت اور تو نصیب کی امین طول تکلیفوں پریشانی مصیبتوں نے یا اللہ پخپل فضل و کرم سر ختم کی جولائی اللہ دے خوشحالی و نڈکی کی یہ غمون و دردون و پریشانی مصیبتوں نے یا اللہ پخپل فضل و کرم سر وسع دی یہ غیسم رم دے ضرار مولین شریح حاجتی نے یا اللہ توربان علیم او خبیر ذات اخپل و غیب خزان نے پورا کی پخپل و بچو بانے یا اللہ خوشحالی کی بچی یا اللہ دے نافرمانی بنا ملے و نوسع دی اخپل و والدین پار یا اللہ پہ دنیا و آخرت کی ستر گو یا خوال زریعہ و گرزے دے ٹول یا اللہ حسدین حسد نوسع دی شر پسند شر نوسع دی دشمنی بدے و نوسع دی ظالم
ظالمان ظلم نه اوسادی یا الله جیلون عدالتون اسپیتالون نه پخپل فضل و کرم سره اوسادی یا الله جادوگر تاویزگر شر نه پخپل فضل و کرم سره اوسادی ای دی فیملی سمره مردگان یا الله ټول مغفرت ته ما نصیب کی قبرونه یا الله منوره متر کی قبرونه یا الله جاد دی باغچونه باغچه وگرځه قبر دی زابونه سختونه یا الله پخپل فضل و کرم سره اوسادی ځل بیا نسیرو مات دعا کې چې الله شفای کامل اجل مستمر او نصیب کی یا الله رخصت ورته نصیب کی یا الله خپل رحم ور کرم ور باندې فرمای صلی الله علی النبی الکریم و علی آله و اصحاب اجمعین برحمت آمین آمین نسیرو مخاتم په کړه غواړم او د مدرسې کې مند هغه ډیر کوڅه ته توسه دعا مو مينه چې کوم دی هغه د وصاله د هغه ته صحت پیر کې نسیرو ماته وخت ته لاره ټول خالق ټی کی چې کوم مران دی او بس او دا ماشاءالله کوم ښه شروع دی الحمدلله خاتم تاسو شکر الحمدلله دا مې وشو او دا کده خالګو پیسې دي مینوالو چې راستي الله تعالی دې اجرونه امیر کی دعا چې کوم نه دلته کې بده جمعه ته چې جاده نه پوره پورکې جوړي چې جمعه ته پکې خالګ اندنګ کوي او بل دا انشاء الله چې نسیر ما خاتم نه ته پکې وشو خو بزه پاګه ټیم چې تلوړم چې ایمرجنسی راغلی و بزاګه کې مې لګمنډه ولا انو الله دې هغه مشومان ټکی موټر سایکل مشومان ته تاسو ورګرنه چې به تیل شي نو به پیغام شي باندې نو الله دې ټول ته صحت ورکړي او بس ته دې نصیرو ماته صحت ورکړي الله تعالی دې دا خلکو ته صحت کامل او دینداری هر څه نصیب کړي چې کوم دې مدرسو جمعتونو یتیمانو کویانو سم مګه کوي بچې دې خوشاله ساتي او الحمدلله موږ کار دغه دې چې کوم دې الله رضا خبره بیا به موږ تاسو ته پېښ کوو او چې کوم دې الله او دې رسول خبره بیا به تاسو موږ کوو دنیاداری چې دې اسه ختمه ده او دینداری چې کوم ده دا د الله مشکل او ورې ځکه چې دای موږ دې بچاو نه وځي چې ته په سلو کې دوه ماشومان مدرسې کې ناست نور لیا او هغه ګرځي نقطه دې ته ټول ته هدایت دي نیکې ویل کې ولاده مشترکه پاکستان زنده باد پاک فوج پاینده باد چې ته و سلام خوشاله باد اوسه به بده ته په بل پروګرام را سم و سلام.